السلام علیکم ګرانو کتونکو، امید لرم چې ټول به روغ جوړ د ژوند په موضوع کې. به کتونکو د ویډیو جوړولو غرض مې دا و چې سهار نه زما چې کوم پیج کامران لی افیشل هغه هیک شوی دی، د هغې نه سهار لږ غلط تصویران هم په سټوری باندې چا لګولي او پوسټونه هم تیکړو، نو دې وجه مې دا ویډیو جوړه کړه که د هغې نه چاته غلط کمنټ وشي، میسج وشي، یا سه غلط تصویران ته شیر شي، ویډیو ته شیر شي، نو د هغې زنیم زمین وار ځکه چا چا هیک کړی دی هغه سره دې فلحال کنټرول کړي، نو اوس پنجې غلط استعمال کوي، ښه استعمال کوي. خو زنیم ما اوس دا ویډیو چې تاسو ته کوم پیج باندې ښکاري کامران کامی افیشل دا مې نوی پیج جوړ کړو، نو هغه پیج نه کار قسم سه غلط حرکت وشو، سه غلط میسیج وشو، نو هغې زه هر قسم وار نه مه رپورټ مو کړی دی، ان شاء الله روز دکې به دغه پیج واپس میلو شي یا کنی نو ډیلیټ به شي. نو دا ویډیو چې تاسو په کوم پیج باندې ښکاري کامران کامی افیشل دا اوس ما نوی پیج جوړ کړو، نو څومره فین فالوینګ چې دی، مینه وال چې دي، نو باید دا پیج سره لایک کړي او دا ویډیو زیات نه زیات شیئر کړئ، یاره که هغه پیج نه چاته څه غلط کمنټس وغیرہ شي نو چې هغوی ته دا خبره ظاهره شي چې هغه پیج زما کنټرول کې نه دی، چې هر څوک دې هیک کړی دی نو غلط استعمال کوي، نو چې ټولو ته دا خبره ظاهره شي. هر ځای چې خپل ډېر زیات خیال وساتئ، موږ خپل دعاګانو کې یاد وساتئ. د لوی الله په امان.